सूरत الحج आयत नंबर 25 सफ़ा 534 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين بشكا كم خلق كفروا أفران لي ويسدون أو منكي خلق عن سبيل الله دلال الله تعالى والمسجد الحرام أو ذا مسجد حرامنا الذي حغشي جعلناه يركمونغا للناس خلق دبارا سواء برابر دي العاكف تسيدن کے فيه بديك والباد أو دبهر نراتن کے ومن يرد أو سوق شغواري فيه بديك بالحاد بديني بظلم فظلم سرا نذقه مبوس كودتا من عذاب أليم عذاب دردناك بسم الله الرحمن الرحيم مذکورہ آیاتونو مبارکو کی مذکورہ آیت مبارکہ کی اللہ تبارک و تعالی دا کافرانو یو بد عمل اغا ذکر کئی او ورسرا اللہ تبارک و تعالی دا حرم شریف سعاداب اغا ذکر کئی اللہ تعالی فرمائی چی کافران اغی دو کارونا عام طور سر کئی نمبر 1 دا سی سازشونا و کوششونا چی خلق دا اللہ تعالی دا دین نا منعش کلا اسلام پسی پروپیگنڈی کلا مساجدو پسی کلا مدارسو پسی او کلا علماء پسی کلا یو پسی کلا بل پسی دا غی زیاد کوشش دارے کہ خلقا دا اللہ تعالیٰ پا دین اسلام کے داخل نشی دی زمانہ کی زمانگا مسلمانان رونو تا ہم دیر احتیاط پکار دیں اکثر دا سی قسم خبری اغی خوری پا دی موبائلو باندے و پا میڈیا باندے کہ اغی سرا اسلام بدلامیگی دین بدلامیگی قرآن تا نقصان نسی علماء تا مدارس تا چی مونگا دا دا سی خبرو دیر احتیاطو مون خوبا ذہن کی داوایو چی ارا دی سرا با یو مقام بدلام شی خونا دی سرا طول دین اغا بدلامی طول اسلام اغا تبا قیدہ چی کم دینو بدنامی اغا ملاوی گی ابلا ورسی عمر گئی تیلیفونو کو دبار یو ملکنا او باغی کی یو خبرو کا یاغا ذکر کولے نشما و دا اغا مقصد داو کچری صدقہ کارو کما نو اسلام مسلمانان بلک بدنام شو وماتا بلس لکا روپای میاش فری ملاوی مسلمانان بلک بدنام شو لکا دا سیو خبرو دا کولو ندا نو اوسا مونگا اسلام بدلامو مسلمانان بدلامو بل ملک بدلامو ارسا بدلامو مونگا دیر دا سی کسانم پا یورپ کشتا چې هغه په پاکستان کې په خپل کور باندې ډزې کړې دي چې هلته موږ ته خطر ده نو موږ دلته راتښتېدلي یو د پاکستانیانو نه او هلته ورته بیا چې کوم دی نو 15 لکه روپۍ میاشت میلاویږي نو دا بې غیرتۍ باندې چې
خپل ملک ته بدنام کو، خپل ملک ته چې کوم دی نو خلکو ته خراب ښکاره کو، خپل اسلام، خپل دین، خپله مدرسه، خپل جومات، خپل علما دا د خلکو ته بدنام کو، په دې باندې تا پیسې وصول کړي نو ته څه وایې؟ په دې پیسو به تا ته سکون میلو شي، په دې به نجات میلو شي، په دې به ستا زندګۍ کې خوشحالي راشي. بیا وایي زموږ زندګۍ کې خوشحالي نشته، بیا وایي سکون او اطمینان نشته. نو کار د کافرانو کېږي او وایي چې په هغې پیسې وګټم او په هغه پیسو به بیا ماته سکون میلاو شي. هېڅکله به سکون میلاو نه شي، نورې به پریشانۍ هغسې واشي. او دویم الله تعالی فرمایي والمسجد الحرام، دا کافران دا کوشش کوي چې خلک د مسجد حرام نه هغه منع کړي، قسمه قسم طریقو سره بانې جوړوي، سازشونه جوړوي، لارې سختوي، قسمه قسم پابندۍ هغه لګوي. دا خو الحمدلله الله تعالی مسلمانانو ته څه څه طاقت ورکړی، یعنې هېڅ حاجي صاحب په حج ته نه وتلی، هېڅ معتمر به عمرې ته نه وتلی، هغوی خو داسې طریقې جوړوي چې دا ځایونه خالي وویني نو هغوی خوشحاله شي. د کرونا په وخت کې چې دا ځایونه هغوی ته خالي ښکاره کېده نو هغوی به څومره خوشحاله وو او په دې باندې باقاعده هغوی جشنونه مناول چې زموږ سازشونه کامیابېږي. والحمدلله مسلمانان د هغوی په سازشونو باندې پوه شوه، هغه ټول څیزونه یې دفع کړه او د الله تعالی ذات ته متوجه شوه. حرمین شریفین الحمدلله د هغې نه زیات ډک شو، الله به یې نور هم ډکوي.